هندوانو د امیزډونی لباس منع اعلان کړ. د هند کرکټ بورډ پریکړه کړې چې د هند د پخواني لوبډلمشر امیزډونی کارنامې وستایي. د هند د کرکټ د کنټرول ادارې اعلان کړی چې د ډونی ووم نمبر لباس یا جرسی هیڅ هندی لوبغاړی نشي کارولی. دوی ویلي چې دا کار یې د ډونی د کارنامو په احترام کړی دی. د هند کرکټ بورډ وایي ډونی د هند د کرکټ په تاریخ کې هغه لوبډلمشر دی چې د هند لپاره یې درې نړیوالې اتلولۍ ګټلې دي. مهندرا سنگھ ڈونی پخپل لوبډلمشرۍ کې د 2009 نړیوال شل اوریز جام اتلولۍ ګټلې وه. په 2011 کال کې نړیوال 500 جام ګټلې وو او په 2013 کې یې د چمپیئن ټرافي اتلولۍ هم ترلاسه کړې وه. د دغو دریو سترو اتلولیو په خاطر ډونی د ټولو هندوانو په زړونو کې ځانګړی ځای لري او کرکټ بورډ یې ویلي چې د ډونی ووم نمبر شرټ یا جرسی به د یادګار په توګه ساتي. د هند کرکټ بورډ له دې وړاندې د سچن تندولکر د شرټ یا لباس 10 نمبر استعمال په هند کې منع اعلان کړی و او تازه اقدام کې یې د ډونی نمبر د یادګار په توګه خوندي کړ. د هند کرکټ بورډ په داسې حال کې دا پریکړه کوي چې سږ کال نړیوال جام کې هند یوازې په پایلوبه کې ماته وخوړه او د روهیت شرما په لوبډلمشرۍ کې د اتلولۍ هیلې پوره نه شوې.